گرانو لیدونکو تاسو پر خپل تصویرانو مخ څنګه خيسته او یعنی سمو جوړوي مطلب کو چیرې تاسو سره داسې تصویران موجود دي تاسو په تصویرانو کې مخ ډیر زیات خراب راځي مطلب تاسو مخ کې توروالی دي یا تاسو مخ دومره هموار نه دي مطلب تاسو مخ دومره مزیدار او دومره سموث نه دي نو بیا مې تاسو لپاره داسې یو طریقه راوړل چې هغه طریقه تاسو په خپل تصویرانو په مخ باندې وکړله نو تاسو د تصویرانو مخ به کافي سموث او کافي مزیدار شي یعنی اکثر چې موږ تصویر وباسو اکثر پکې زمونږ مخ ډیر زیات خراب راځي نو کو چیرې تاسو سره دغه شان تصویرانو بیا دا ویډیو خاص تاسو لپاره ځکه چې کله تاسو دا ویډیو وکتله نو ان شاء الله تاسو پر خپل تصویرانو مخ کاپی زبردسته جوړولی شي او څنګه تاسو ته ما وویل چې زه تصویرانو کورس سٹارټ کوم د سنیپ سیټ اپلیکیشن نن اولنی ویډیو دا او په ټاپک هم زمونږ پدې د تاسو خپل مخ څنګه خيسته جوړوي نو دې لپاره زمونږ سره ویډیو تر پای وګوري سو لیټس بیگین نو ګای دی لپاره اسکه مې دا سکه اپلیکیشن کاری کو تر وسه پورې تاسو دا نوی را ډاونلوډ کړئ دا به تاسو کوم ځای نه ډاونلوډ کوي نو کوم ملګری دی یوټیوب د سایډ نه دا ویډیو تاسو راشي ویډیو کمنټ ډسکرپشن لم تاسو دی اپلیکیشن لینک پلاو شي کوم ملګری دا ویډیو د فیسبوک د سایډ نه ګوري تاسو راشي دی ویډیو کمنټ دل تاسو ما لینک درکړی وي تر دې سپا غلینګ باندې کلیک وغوښ تاسو سره د اپلیکیشن را ډاونلوډ شي بیا به کلاو کوي تاسو به درکم یو شکل ملاو شي دینه بعد کې مخایج تاسو په خپل مخ څنګه خيسته جوړوي نو تاسو ښکاري د جام بٹن پر دی به تاسو کلیک واخلې ټیک شولا او دلته به تاسو ته ګیلری کلاو شي نو تاسو په خپل لیکي خپل تصویر سلیټه کوي کوم تصویر کې تاسو مخ خراب دی سیمپل زمونږ خبر هم په دغه باندې تاسو خپل مخ څنګه خيسته جوړوي ان شاء الله په دې اپلیکیشن باندې نور ویډیوګان هم راولم نو زلته یو تصویر سلیټه کوم ټیک شولا تاسو به ښکاری دي تصویر کې کاپی تورواله موجوده ګرځي تاسو سره یې کوم دومره سموث نه دی دومره هموار هم نه دی دا زمام مخ او تاسو ښکاری دینه علاوه په تصویر کې کاپی تورواله موجوده نه زه تاسو سره د خیمه چې دا به تاسو څنګه سمو جوړوي نو دی لپاره به تاسو کارو کې تاسو لاندې کاری ټول تاسو په سیمبل پر دغه ټول باندې کلی وغلی یل دا به تاسو ډیز یا ټول ملاو شي نو پرې کون کې دې سره تاسو ښکاری ټیون ایمیج سو سیمپل پر دې وکړه خو لیکل تاسو پر باندې کلی وغلی سلو هل دا به تاسو د خپل تصویر لایټ برابر کې اکثر زمنګ تصویر لایټ خرابې نو دې دوی نه زمنګ تصویر دومره مزیدار ناراضي نو بر تاسو ښکاری زمنګ سر بدره کې شکل ملي شکل تاسو په ټول باندې کلی وغلی ګورځي تاسو بیا هم خایمه غلط تاسو شکل کلیک واس سلو په ټول باندې تاسو کاری ټون ایمیج پر دې به تاسو کلیک کړئ تاسو سره کې شکل ملاو شي او تاسو په دا ګوډه د غشاند کې مخ کې راخ کې دا وسه سره برایټنس سی واکې یو شاته بوزي ټیک شولا دا برایټنس په کمی ګل دا تاسو په خپل مرزي ته برایټنس لګ سی واکې متا سویم سی واکې او چیرې تاسو د مخ رڼا کم او ټیک شولا یا د مو تصویر به بس کارو کې تاسو راګوته لګ بر د غشاند کې بوزي بیا چې کله تاسو دغه نه د غشاند کې ګوته بوزي تاسو کنټراست سره کې ګور تاسو ډیر زیات ټول درکوي او تاسو کنټراست د غشاند په خپل مرزي به برابر کې څنګه تاسو ښه کاری زبیل کم کم بیا تاسو لاندې را سچوریشن ته دا به تاسو په خپل مرزي زبیل کم کړم ټیک شولا بیا به دا شاندې کې ایمبینس تراشي دا به تاسو په خپل مرزي برابر کې زه سیمپل تاسو ته طریقه کار درکم تاسو څومره پریکټس کوي تر هغه مو د بس تصویر خيسته جوړي دا خبر بس تاسو په یاد وي نو دا شاندې کې ما برابر کو بیا به تاسو لاندې را هایلایټ ته هایلایټ تاسو کومولې هم شي او سیوا کولې هم څنګه چې تاسو ښه کاری دا غینه بعد لاندې به شډو تراشي شډو تاسو کومولې شي او سیوا کولې شي ټیک شولا دا غینه بعد کې وام ته چې کله تاسو راشي دا تاسو په خپل مرزي برابر ولې شکل تاسو ټول سیټینګ وکړو د تصویر لایټ مو برابر کړو بیا به تاسو لاندې پر ټیک باندې کلیک واخلی کله چې ټیک باندې کلیک وکړو تاسو تصویر کې به کاپی لایټ راشي مطلب رڼا به برابر شي دا غینه بعد کې دوباره تاسو راشي دا ټول ته پدې به تاسو کلیک وکړي او دا غینه بعد کې بس کارو کې تاسو راشي بیا دې سلیکټیو تاسو کاری سلیکټیو پر سلیکټیو به تاسو کلیک وکړي لږ به تاسو دا رقم شکل ملاو شي نو ول پر تاسو پر مخ باندې ځل کلیک وکړي تاسو تاسو دا بی راشي تاسو کاری زمون سره بی رالو پدې به تاسو دا شانه ګوته ونی سي کله به تاسو ګوته ونی ولا ورز په ګوتنی سما لدا به تاسو یو پلس تر کې وردا شکل مخ کې دا بوزي نو زه په داشان داس بدر کې دا سوښان یو سرکل لاشي او په دې بل ګوتې به تاسو دی سرکل برابر کې دوی موږ ته په تاسو راولي نو دا شان به تاسو برابر کې ور ما سره دا سرکل لالو نو څومره چې تاسو برابر وي به په تاسو دا ګوتې دا شان د کې راخ کې نو دا شان د کې تاسو په خپل مخ رڼا برابر کې مری اپټیک شول زبې برادیس لیک سیوا کوم یو تاسو کې دا لاندې بوزي دا ګوتې خطر راولي نو تاسو سر کې کنټراست تاسو په کنټراست په خپل مرزي برابر کې څنګه تاسو ښه کاری ټیک شولا نو دا شانه کې ما دا برابر کلو سچوریشن تاسو په خپل مرزي برابر اول شي څنګه تاسو ښه کاری ټیک شولا نو دا شانه کې بیا به تاسو لاندې راشي سټراکچر ته دا به هم تاسو په خپل مرزي برابر کی کله تاسو دا کار وکړو لاندې ښه کاری ټیک په دا کونج کې په دا به تاسو کلو خلې دا بس سره وشي دوباره به تاسو راشي ټول ته پر ټول به تاسو کلو واخلي او دا غینه بعد کې به تاسو لاندې راشي ټیک شولا کله تاسو لاندې دلته ښه کاری پورټریټ پر پورټریټ به تاسو کلو واخلي او دا به تاسو دا رقم یو شکل ملاوي شل د پیس سوفټ لایټ نو په دې کې اوس موږ خپل مخ سمو جوړو مطلب همواره
جوړو دغه د مخ سپینوالي کوم چې تاسو وکتلو نو په دې کې تاسو هغه ته چې کله مخ کې بوځي ګور تاسو سره مخ څومره سمو جوړي ګور څومره زمنګ سره خراب او دغه شان زمنګ سره سمو جوړي څنګه تاسو ښه کار اخلئ چې تاسو سره ولې زی په مثال لاسه 70 تر ولما یو به تاسو لاندې دغه دغه شان کې بوځي دا سره کوي سکن سمو په دې دا به تاسو ودروي او دا به دغه شان په خپل مرزي برابر ولې شي ټیک شله او دغه نه بعد کې تاسو لاندې راشي آی کلیریټی ته پریبت تاسو خپلې او دا به تاسو دغه شان کې مخ کې راولي نو بیا به تاسو پټیک باندې کلی واخلي نو کله تاسو پټیک باندې کلی وایسلو ګوره زمونږ دا مخ خو سپین راغلو ټیک شله خو زمونږ د لاسونه یا زمونږ دغه شان کې باډي د لک توروالې ری دوباره به تاسو راشي ټول ته بیا به تاسو دوباره راشي هغه سلیکټیو ته د سخکاری پریبت تاسو کلی واخلي ټیک شله او دوباره به تاسو په دې هند باندې د لاندې کوم لاسونه چې کوم تاسو تور دي پریبت تاسو یو ځل دغه شان کې کلیک واخلي تاسو سره دغه بیره شي او پریبت تاسو ګوته ونیسي نو تاسو دا هر ځای کې برابر ولې شي ورته مثال لازم زبدا په دې ځای کې برابر وم او دوباره پیتا سبل غوته کلا راول د سس سرکل لازم سره دی بل لاس کې لګ تغری نو زکه سرکل زرش په چوټه کولې تاسو په خپل مرځ به سرکل برابر کې ټیک شله نو دا ښه نکله تاسو برابر کو پری بیک دی یا به تاسو کارو کې برابر دا خپل سوري دا ښه نکته تاسو کله پری خو دلو زب دوباره سرکل لښې برابر کما او دا غینه بعد کې بس په ګوته راخ کی نو ګور تاسو ښکاری زمنګ سره لاسونه څومره سپین جوړیږي مطلب دا غي لایټ سیوا کیږي لایټ کم یا به تاسو لاندې راشي کنټراست دا هم تاسو سیوا کول کومول شي ټیک شولا زمې لک سیوا کوم دا غینه بعد تاسو سچوریشن تر سچوریشن تاسو کومول سیوا کول شي تاسو ښکاری زمنګ د لاسونو کافی دا غرهلو سټرکچر ته براشي سټرکچر به تاسو سیوا کړی نو تاسو په لایټ تاسو په لاسونو به هم کافی رڼا راشي بیا به تاسو پټی باندې کلو خلی ګور زرا زم دی بل دی خو دی زیتم تاسو په سیمپل باندې کلو واخلي او تاسو په خپل مرزي به سرکل واخلی ګوره تاسو به ګوته ونیسي په دې بی باندې مطلب تاسو یو سرکل درکې دا ښه پری بی پک دې ټیک شله او دوباره به تاسو په دې بل ګوته باندې سرکل ور برابر کی بیا به تاسو تیل هم برایټنس سیوا کول شي دا ښه دې ټیک شله او دا ښه دې کی تاسو بیا لاندې دا ګوته راولې دایو لاندې به تاسو تخکاری یا سو اپشن کنټراست تر کوي سچوریشن در کوي سټرکچر در کوي کنټراست تر برابر شي دا تاسو برابر کی او دا ښه دې سچوریشن مو تاسو خپل مرزي کمول سیوا کول شي په تاسو پسې تاړاو دي دوباره به تاسو لاندې سټرکچر تراشي نو تاسو بیا لاندې په ټیک باندې کلک نه تاسو په دې طریقې سره خپل سموت او وایډ جوړول شي په سنیپ سیډ اپلیکیشن کې نو دای طریقہ و مې به تاسو تصویر سیو کوی څنګه په خپل ګل کې نو لای تاسو ښکار ایکسپورټ پر دی به تاسو کلو خلی او دوباره به تاسو راشي دلته به تاسو سیو پرې سیو به تاسو کلو خلی دا تصویر به تاسو لګې انتظار وکړي دا تصویر به تاسو سره تاسو په ګلری کې سیو شي نو چې کوچې ویډیو خوشمره نو کړئ زموږ ویډیو لایک کړئ زموږ خو درو سره لازمی شیر کړئ.